د شرق رادیو تلویزیون قدرمن لیدونکو ګران اوریدونکو بیا هم سلامونه او نیکې درته وړاندې کوو په دې هیله چې روغ جوړ خوښ او خوشحاله اوسئ. قدرمن دوستانو څنګه چې تاسو ته معلومه ده شرق کلنیک طبي خپرونه ده. بیا هم په خپرونه کې ورته پښتون سیم د خپل ګران میلمه الحاج ډاکتر محمد ابراهیم یوسفزي سره تاسو ته ښه راغلاست وایو. په دې هیله چې روغ صحت ولرئ او د صحت په جامه سنبال اوسئ. بیا هم هغه ورونه چې ناروغان دی هغه هم کولی شي چې پروګرام وګوري او محترم ډاکتر صاحب نه لازم لارښوونې واخلي. نو زموږ نننۍ موضوع هایپرټینشن یا د وینې لوړ فشار ده چې دې باندې ډاکتر صاحب بحث کوي. لاملونه څه دي او مطلب اختلافات څه دي په درملنه څنګه کیږي څنګه ترې وقایه کولی شو. نو په دې موضوع به ډاکتر صاحب بحث کوي. بیا هم ډاکتر صاحب ته ښه راغلاست وایم. تاسو سلام شي. مننه کور ودان خیر علی ډاکتر صاحب. قدرمن دوستانو تاسو کولی شئ چې د پروګرام په جریان کې د ډاکتر صاحب نه پوښتنې وکړئ او د ډاکتر صاحب نه لازمې لارښوونې واخلئ. نو بیا هم کولی شئ د سکرین په مخ تاسو نمبر ګورئ او کولی شئ چې موږ سره په خپرونه کې برخه واخلئ. ډاکتر صاحب زموږ نننۍ موضوع هایپرټینشن یا د وینې لوړ فشار نه په عمومي ډول باندې که پرې بحث وکړو چې دوستان پرې بسم الله الرحمن الرحیم. تر ټولو لومړی د شرق رادیو ټلویزیون ډیرو قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو ته خپل سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې روغ جوړ او خوشحاله اوسې. د نن ورځې موضوع زموږ دا د وینې لوړ فشار یا هایپرټینشن. د وینې لوړ فشار یا هایپرټینشن چې دی دا اصل کې د تعریف داسې کیږي چې هر هغه قوه یا هغه فشار چې د زړه د هر ضربان سره د اویو په جدار باندې واردېږي دې ته د وینې فشار وایي. د وینې فشار یو نارمل یو داغه لري سیستم لري چې معمولا دا د یو سلو شل نه پراتیا باندې دا نارمل د وینې فشار دی. د وینې فشار تکلیف چې دی دا په ټوله دنیا کې ډېری خلکو سره مخامخ دي. یوازې په امریکا کې تقریبا 15 میلیونه خلک د هایپرټینشن یا د وینې د فشار د ناروغۍ سره مخامخ دي. په دوی کې تقریبا 2% خلک داسې شته دی چې هغه د خپل ناروغۍ نه ورته معلومه ده چې دی د وینې په فشار باندې اخته دي. 1% داسې خلک دي چې هغه د وینې د فشار ضد چې کومه دوایي ده یعنی د درملنې لاندې دي. او په دوی کې 15% خلک هغه دي چې هغه انډر کنټرول دي یعنی د فشار په ناروغۍ باندې اخته دي لیکن دوایانې یا درملنه اخلي او هغه د کنټرول لاندې. د وینې فشار عموما د 15 کلنۍ نه تر 55 کلنۍ پورې په دې دوران کې وي. د 40 کلنۍ نه کم په د وینې فشار ناروغان بالکل ډیر کم وي یعنی دا په چې عمر د 40 کلنۍ نه کم وي په هغوی کې د وینې د فشار ناروغي ډیره کمه وي. د وینې فشار عموما چې باید څنګه چک شي څنګه چې یو ناروغ ډاکټر ته راځي باید هغې د نورو دغه سره نورو فزیکي معایناتو سره یوه د وینې د فشار معاینه ده چې هغه باید وشي یعنی وایټل ساین یو دا په هغې کې راځي حیاتي علائم چې دي یو په هغې کې دا دی. کله چې ناروغ ته سره شي نو د وینې فشار هغه به دا دی چې هغه باید په سکون سره کینی په آرام سره کینی او شاته هغه تکیه لګولی وي او هغې نه وروسته باید د هغې فشار د فشار آله تړل کیږي او د هغې د وینې فشار چې دی هغه باید کتل کیږي. عموما هغه وخت کې چې کله چې ناروغ چای څکلی وي یا کافی څکلی وي یا سګرټ څکلی نو د 15 نه تر 10 دقیقو پورې د هغې باید وینې فشار ونه کتل شي ځکه چې هغه دغه نه ورکوي پوره صحیح اندازه موږ ته نه راکوي. او هغه سا چا چې که چېرته غذا خوړلي ډوډۍ خوړلي نو د 1/2 ساعت پورې د هغې د وینې فشار باید ونه کتل شي یعنی هغه موږ ته صحیح هغه اسټیمیټ موږ ته نه راکوي. کوي هم ګورو 1/2 ساعت وروسته به دغه موږ 1/2 ساعت یعنی 10 دقیقې وروسته باید د وینې فشار وکتل شي. ډاکټر صاحب لکه څنګه چې تاسو دې باندې دغه وکړه چې دوستان به واخلو بیا بله شرق کلنیک ته ستړي مشي. ډاکټر صاحب د دې فشار لوړ فشار رامنځته کېدل د دې لاملونه څه دي؟ کومې ناروغۍ نه خپله د منځته راځي که نه خپله کوم شکل ځان ته اخلي خپله ناروغي ده؟ د وینې فشار یا هایپرټینشن یا د وینې لوړ فشار چې دی دا په دوه قسمه موږ کټګوري کوو. یو یې پرایمري دی یو یې یا اسینشیل دویم یې سیکنډري دی. پرایمري هغه دی چې دا په دې کې جینیټک ډېر رول لري
او دویم شی انوایرنمنٹ یا محیط ډیر رول لري. یعنی تقریبا 95% ناروغان په پرایمری هایپرټنشن باندې مصاب وي. 95% په دې کې جینیټک یا ارثیت رول لري په دې کې، او چاپیریال ډیر رول لري په دې کې. او باقی 95% نو 95% پورې هغه هغه دي چې هغه سیکنډری، یعنی په سیکنډری ډول باندې ناروغ په د هایپرټنشن په دغه باندې اخته کیږي، په دغه باندې په ناروغي باندې اخته کیږي. د پرایمری یا د اسینشل هایپرټنشن کې ډېر شیان، ډېرې شیان دي چې هغه کې رول لري. فرضاً د ټول نه لومړی چې دی په هغه کې چاق والے دے، آ خلق چ ڈیر زیاد چاق ہوئی آگ پدی بنے اختہ کی، آ خلق چ سگریٹس کی آگ پدی بنے اختہ کی، آ خلق چ الکول استعمال ہوئی آگ پدی بنے اختہ کی. دا ارثیت دے کے ڈیر رول لری، مور پلار کے دا وین فشار لوڑا لی پناروغی بنے اختہ ہوئی داغی پاولاد کے لا محل بولے چ جینیٹک منگا مخ کی جینیٹک پدی کے رول لری. د دین علاوه بعض دوایان داسې دي چې د هغې د استعمال نه، د زیات استعمال نه هم د وینې فشار پیدا کیږي، چې لکه انسیډ دی یا کورټیکوسٹرایډ یا قسم دوای درمل دی چې هغه استعمالیږي، د هغې سره کیږي. د حاملګۍ په وخت کې د وینې فشار لوړیږي. هغه خلک چې ډیر زیات مالګه استعمالوي په هغې کې د وینې فشار لوړیږي. نو دا هغه چاپیریال، هغه اسینشیل هایپرټینشن دپاره هغه لاملونه دي چې د دې وجه نه د ناروغ فشار چې دی لوړیږي. ډایابیټیک یا د شکرې په ناروغۍ باندې څوک اخته وي هغه دې ته دغه کیږي چې هغه د هغې د وینې فشار لوړوالی. نور کومه ناروغۍ کې د وینې فشار لوړیږي؟ سیکنډری ډول باندې چې کوم په دویمی حالت باندې ناروغ ته دغه کیږي پیدا کیږي، هغه بعض نورې ناروغۍ دي چې د هغې وجه نه کیږي، د ګردو د وجه نه، پښتورګو وجه نه کیږي، فیوکروموسایټوما یو قسم تکلیف دی هغه نه کیږي، هایپوتایرویډیزم نه کیږي چې د جاغور یو تکلیف دی په هغې کې د وینې فشار لوړوالی کیږي. هغه خلک چې ایسټروجن استعمالوي په هغې کې دا استعمالیږي. یعنی داسې ډېری داسې نورې ناروغۍ شته دی چې د هغې نه د وینې فشار لوړ کې، ټینشن دی، سوچ ذهني دباو دی، د هغې وجه نه په ناروغ کې انزایټي چورته وایي. فشار لکه څنګه چې موږ مخکې ویلې چې ابتدایي برخه یا مثلا شروع یا پرایمری کوم دغه مرحله چې ده، دا خپله د کوم ناروغۍ پورې اړه لري او که نه خپله هم راپیدا کېدای شي. یو خو جینیټیک ډول باندې موږ ویلې چې مطلب ارثي ډول هم چا کې پاتې کیږي، مګر د دې ارثي ډول نه علاوه نورې ناروغۍ که نه وي خپله یوازې کولی شي وینې فشار لوړ شي، نور ناروغۍ نه وي، مثلا شکر نه وي، نور څه نه وي. نو موږ وویل چې موږ په مجموع کې د دې په لاملونو باندې خبره کوو. مجموع کې د دې لاملونو دا دي چې لکه د شکر ناروغۍ ده، فرضاً ذهني دغه د ایس په شکر باندې ناروغ باندې څوک اخته نه دی، ذهني تکلیف لري، د هغه نه ټینشن په هغه باندې دغه یو ناروغ د ایس په ایس تکلیف نه لري، لیکن هغه مالګه زیاته خوري، په هغې وجه نه د هغه چې دی د هغه د وینې فشار لوړوالی کوي. یعنی د وینې فشار نارمل زمونږ چې کوم یو په دغه کې دی تقریبا 109.9 په 90 باندې، دا زمونږ پری هایپرټینشن دی. یعنی تاسو یو کنډیشن کې دی چې نارمل موږ ویل چې 100 پر اتیا دی، لیکن کله چې دې حالت ته ورسیږي نو دا هغې زمر د لامل دی چې یا الکول دی، یا سګریټ زیات څکل دی، یا چې دی د حاملګۍ په وخت کې دی، یا هغه خلک چې غوړ ډېر استعمالوي، هایپر کولیسټرول لوړیږي په وینه کې، د هغې فشار هم لوړیږي. مهرباني کوئ شارق کلنیک. بله مهرباني وکړئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. شارق کلنیک ته ښه راغلی. هلو. وعلیکم السلام. ستړي مو شئ. هلو. مهرباني ستاسو غږ راځي مونږ ته، تاسو خپل هلو ستاسو غږ راځي مونږ ته، تاسو کولی شئ خپل پوښتنه وکړو. هلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. بله مهرباني وکړئ. جواب بدل کړئ ان شاء الله. دا زمونږ د موضوع پورې اړه نه لري، دا ته چیرته ته کوم خیر کړ زبر ته دومره چې په دادو په مهمه ده کړه مازه د پاره هغه اهتمام د مازه په کارو په زړه پاره سره تاسو مې راوړئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سړی مو شه شرق کلینیک ته تاسو خپل نوم راته واخلئ، ډاکټر صاحب نه پوښتنه وکړئ. خوشحاله اوسیږي، بیا هم ښه راغلاست درته وایم شارق کلینیک ته. نو ډاکټر صاحب نه کومه پوښتنه لرئ مهرباني؟ ډاکټر صاحب موضوع
صرف باندې ښی چې مثبت دی او پی سی آر کې منفي ښی نه نصیب ښی ښه په دې اړه ته معلومات راکړي. او بله دا چې کله مثال واده چې قربتانه واکسین وکړي مثال هغې کې نه وي بیا هغې نه وروسته خو نه انتقالېږي. ښه سمه ده. ایچ بي ایس پازیټیو ښی که نه لکه مثبت ښی دغه سټپ میتود معنی او پی سی آر کې بیا منفي ښی. ښه سمه ډاکټر صاحب ځواب درکوي انشاءالله پوښتنه م واخېسته. خوشحاله اوسې ډېره مننه. ښه ډاکټر صاحب د دې پوښتنه داسې وه چې ایچ بي ایس خپله کله چې د سټپ میتود معنی مثبت ښی بیا چې کله پی سی آر ته ځي مطلب د دې لپاره کوم میتودونه دي؟ اول به په دې باندې اوسه موضوع وي. هپاتایټس بي ویرس چې دی هپاتایټس بي او سي چې دی دا د دې الیزا یو خپل د دې اول ابتدایي دغه دي دا ټیسټونه دي چې په هغې کې هغه کېږي د ټول نو لیفټي قتل کېږي. لیفټي چې کله هغه وګوري د هغې لوړوالی وي نو دا یو شک پیدا شي چې مریض کېدای شي په جنډس باندې اخته وي. د هغه جنډس بیا چې د هغې ویرس هلته مداخله کړې ده کنده کړې هپاټایټس بي یا سي وي ساده په هغه کوم چې سیستم دی د دوی په لابراتوار کې په هغه باندې هغه کېږي. که چېرته هلته د شک ظاهر شي او یا د هغې د ګوره پی سي آر آخري انتهایی حساس دغه دی ټیسټ دی په پی سي آر کې بالکل هغه ډېر کوچنی هغه دغه چې دی دا مقدار د ویرس چې دی هغه شتون هغې باندې معلومیږي په پی سي آر باندې. د هغې نه مخکې دا چې دی وایي چې کوم سټپ باندې چې دی کوم د هغه کې دا ټیسټ کوي او هغه باندې مثبت معلومیږي او د پی سي آر باندې منفي معلومیږي. ډېری داسې دغه شته دی چې هغه د لابراتوار کې بعضې دغه وي دا ایرر وي ټیکنیشین ایرر وي چې د هغې کې بعضې دغه وي اشتباهات موجود وي. ورسره بهترین دغه دا دی چې که چېرته داسې یو مریض چې د هغه باندې شک وي چې آیا دا د هپاټایټس بي یا سي باندې اخته دی او ټیکنیشین یا ډاکټر په هغه باندې یو شک دغه کوي پی سي آر د هغې دی وکړي. پی سي آر کې هغه چې دی نیګاتیو راځي مطلب دا چې هغه نشته دی ځکه چې پی سي آر ډېر دقیق او حساس ټیسټ دی په هغه باندې مکمل معلومیږي او آر این اې ډی این اې د هغې معلومیږي چې آیا د میکروب شتون هلته شته دی که نشته دی. دا دی یو. دویمه خبره دا ده چې دغه ورور پوښتنه وکړه چې که چېرته په ښځه میړه کې دواړو کې یو کې وي او بل هغه ویکسین کړی وي مجموع کې به دا خبره وو آیا بل ته دغه کېږي دا انتقال کنه کوي که نه کوي؟ بالکل هغه انتقال کوي هغه صورت کې چې د هغې سره دقیقه پاملرنه ونه شي او یا احتیاط ونه شي کېږي. که چېرته په یو دواړو نه په یو کس کې وي او هغه درملنه کړی وي او د هغه د وینې نه دا شی بالکل ختم شوی وي هپاتایټس بي نو بیا څه مسله نشته دی. او که چېرته هلته هغه د درملنې لاندې وي او یا هلته شک موجود وي چې هلته د ویرس شتون شته دی نو دا انتقال کوي بالکل. او که چېرته مثلا فعال وي دا ایچ بي ایس ویروس چې کوم دی ماشوم به مور نه څنګه تغذیه شي بند شي که شیدې باید ورکړي؟ نه هغه مور چې ماشوم یې په نس کې وي نو هغه خو د مور تغذیه اخلي او واکسین کې شي کوي. لیکن کله چې ماشوم وزیږي زیږیدل نه وروسته ماشوم باید د مور د سینې نه تغذیه نشي ځکه چې هغه کې دا ویروس چې دی انتقال کوي. قدرمن دوستانو لکه څنګه چې ډاکټر صاحب ویل زموږ موضوع نه دغه ورور پوښتنه زموږ بار وه چې هغې ته معلومات ورکول کېده. ډاکټر صاحب دغه تور زړي په رابطه باندې چې مطلب هغه دوه برخې جی بي سي آی سي وي دي هغه که چېرته مثلا هغه میندې چې مطلب په تور زړي باندې اخته دي او هغه ماشوم چې مطلب دی لري او شیدې ورکوي هڅه دې وکړي چې هغې ته شیدې ورنه کړي تر څو هغې ته انتقال نه شي. تاسو مهرباني وکړئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړي مو شي مهرباني. خوشاله اوس زموږ کور کې یو زراعت ته اوی ښه لوړ فشار دی ښه یو لاس کې یو څه مو شل دی یو لاس کې یو څه راځي ښه نو په اړه کوم دوايانه خوري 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 دوايانه مګر دا فشار نه کیږي دا څه راځي دی ښه سمه ډاکټر صاحب ځواب درکوي ان شاء الله. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ښه ډاکټر صاحب د وینې لوړ فشار چې د غورور ویلې چې په یو لاس کې یو څه بل لاس کې بل وي د خي او چپ لاس لس فرق کوي صحیح لس نه پنځه لس پورې زیات فرق کوي صحیح یعنی په چپ کې زیات وي چپ کې زیات وي نو ولې چې هغه ضرورت نه زیاده پاره کوي دا یو. دویم شی دا دی چې د غورور ویلې چې ډېرې دوایانې خوري او ناروغ دی نه ختمېږي
تر سو چې دی وینه د فشار د لوړیدلو هغه لامل پیدا نشي چې لامل یې څه شی دی. مخکې د مخه موږ وویل چې د دې ډېرې لاملونه دي، د بعضې ناروغۍ په نتیجه کې د وینې فشار لوړیږي، د بعضې خوراک څښاک، د ماحول چاپیریال، د هغې سره د دې اړه لري، بعضې وخت کې ټینشن وي، بعضې دوایانې داسې شته دی چې هغه استعمالیږي او د هغې سره د وینې تر سو چې د هغې لامل تشخیص نشي او د لامل هغه درملنه ونه شي د وینې فشار نه کیږي. د وینې د فشار په درملنه کې هدف زمونږ دا وي چې ناروغ هغه اختلاطات ورنه کړي تر څو چې مسلسل د هغې وینې فشار لوړیږي، د هغه ډېر زیات د هغې اختلاطات چې دي هغه په دماغ باندې او په زړه باندې، نو د زړه په دغه باندې چې هغه بیا سټروک ورکوي ورته، یا دماغ باندې چې هغه بیا تاسو ته پته ده چې هیموریج ورکوي ورته، او د هغې نه وروسته بیا هغه هیمیپلیجیا ورکوي یا پاراپلیجیا ورته ورکوي. تر سو چې د هغې لامل لغ نه شي، په هغه کې کېدای شي د ناروغ خاندانی دا شی هم تداوی لري، کېدای شي چې ناروغ ډېر چاق وي، وزن یې ډېر زیات وي، دا کېدای شي، کېدای شي چې ناروغ ټینشن انزایټی وي، په هغې باندې هغې باندې درمل نه وشي، کېدای شي چې ناروغ د شکرې په ناروغۍ باندې اخته وي، د هغې نه هم دا شی کېدلی شي، کېدای شي چې بعضې ناروغان په نارینهو کې یا په هغه خلکو کې چې سموکر وي، سګریټ سکي ډېر زیات په هغې کې کېږي، بعضې خلک الکول استعمالوي. په مشخص ډول دې ورور ته متوسیه څه ده؟ دته دا ده چې د دې مکمل معاینات کېږي او هغه لامل د دغه ناروغۍ پته ولګېږي چې څه شی دی، هغه وخته پورې چې ناروغ مخکې دنه چې ډاکټر ته ځي او یا خپل هغه صحیح پراپر درملنه کوي او هغه خپل معاینات کوي صحیح، د هغې دپاره دغه دا دی چې مالګه باید کمه کړي، قطعي طور باندې غوړ باید کم کړي، په خوراک کې هغه خوراکونه چې ډېر مرچ او مصالې لکه چې هغه سپایسي دغه چې ورته وایي چې ډېر مرچ او ترو ترخه وي، د هغې نه باید پرهیز وکړي. ورسره که چېرته ناروغ ذهني فشار لاندې وي، باید د هغې نه ځان وساتي، هغه شیانونه چې تحریکیږي د دې ذهني دغه هغې نه باید ځان وساتي، ناروغ مکمل آرام وکړي، او د دې نه علاوه که چېرته ناروغ اکسرسایز شروع کړي، یعنی داسې وي ناروغ چې هغه انډور که چېرته په کور کې وي، باید لږ صدقه وکړي، دا سپورټ اکسرسایز شروع کړي، نو دا ټول شیان د دې دغه دي د ده د وینې فشار د کموالي سبب کېږي، او د وینې فشار د کوم چې هغه درملنه ده هغه د هر ناروغ لپاره فرق کوي، په هغه ناروغانو کې چې کرانیک وي، د ډېر مزمن وي، په هغه کې فرق کوي، هغه ناروغانو کې چې خدا نه خواسته ډېر زیات هغه ریسک فیکټر سره مخامخ وي، یعنی په هغه کې د زړه کوم مسله پیدا کېږي، کورونری آرټري ډیزیز دغه وي، هغې کې د هغې کمباین تراپی شروع کېږي، د دې چې هغه بیا د پدرملنه کې د تاسو معلومه ده چې هغه پدرملنه کې به ورته وایي، دا شان کې بهتره دا ده چې ناروغ باید دغه کوم شان چې ما وویل په دې باندې عمل وکړي، او خپل هغه ټول مکمل معاینات وکړي، د هغې نه وروسته د هغې چې کومه درملنه ده هغه ورته کېږي او قابل د تداوي ده. ډاکټر صاحب، هغه ناروغان چې د زړه تکلیف لري او فشار یې ښکته ځي، مثلا د شپې دخوا نه خوب نه لري، که د خوب دپاره مثلا دغه دغه داسې نشاورې تابلیتونه یا مثلا نور داسې چې په دې خاطر چې خوب ورته راشي هغه فشار غورځي، مثلا د پروټین د اعصابو د آرام په خاطر باندې بعضې ناروغان خوري، همدارنګه د دې تر څنګ باندې نور داسې تابلیتونه دي هغه دوا استعمال، دا فشار غورځېږي دې سره، او خوب هم نه وي، او سره دې دپاره څه کول پکار دی؟ د هغه ناروغان چې تاسو ویل د زړه ناروغان، د زړه ناروغان چې که چېرته په د دې نه مخکې چې د هغې په کورونری آرټري ډیزیز باندې اخته وي، یا د فشار په ناروغۍ باندې کوم دغه وي، خپله دا د خوب دپاره یا سکون دپاره چې کومه درملنه کېږي هغې سره فشار ډېر کم کمیږي، ډېر زیات فشار نه کمیږي، که چېرته هغه صورت کې چې ناروغ فشار د مخکې نه کم وي. دغسې ناروغانو ته دا دغه دی چې هغه باید پوره نارمل غذا واخلي، هغه غذا چې په هغه کې پروټین او دا شیان وي ورسره، یعنی مکمل غذا باید واخلي، نرمه غذا باید واخلي، په هغې نه علاوه هغه شیان چې کو ډېر زیات مرچ مصالې وي د دې نه باید پرهیز وکړي، آرام وکړي، ورسره اکسرسایز سره شروع کړي، ورسره دا ټول شیان. تاسو ته پته ده چې عموما د وینې فشار چې دی دا اکثره د شپې کمیږي، لوړ فشار د وینې چې د شپې کمیږي، په ورځ کې بیا زیاتېږي، ورته او که ورته د زړه کوم دغه ولري کوم تکلیف ولري، لکه چې
مختلف دي زړه کورونری آرٹری ڈیزیز یا اتھیروسکلیروسس دي زړه هغه والو دغه والو نه دي یا بازو کې وال چې د بازو وال ډیفیکټ ولري نو هغه خپل هغه کو کارډیوګرام کوي او سره کو کارډیوګرافي کوي دا نه ورسته هغه کوم هغه مکمل پراپر تلوي دا غوړي واقعي صحیح داسې اراز علائم چې دي د ناروغي مثلا د وینې لوړ فشار د وینې لوړ فشار یا هایپرټنشن چې دي د دې اراز علائم مختلف دي یو خود هغه لامل چې د وینې د لوړ فشار سبب کېږي یو به هغه لامل نه ورسره وي هغې نه علاوه په داسې ناروغانو کې مې عموما د سر درد نه شکایت کوي یو شی تاسو ته دا ووایم چې اکثره زمونږ د وینې د لوړ فشار ناروغان اسپټومیټیک وي یعنې د دې اراز علائم نه وي ناروغ اکثره د خپل فشار نه خبر نه دی چې هغه کې د فشار دی کله چې فشار یو وخت پورې ډېر وخت تیریږي په هغه باندې او هلته یو ډیمیج پیدا کوي یا یو ډېر داسې یو تکلیف ورکوي ورته بعد د هغې نه بیا ناروغ یا تصادفي ډول باندې ناروغ د ډاکټر ته ځي د یو بل ناروغۍ دپاره او هلته د هغې چونه وایټل ساین دی په هغې کې هغه ډاکټر په فزیکي معایناتو کې دام کوي نو هغې د وینې فشار په هغې کې څرګندیږي چې ناروغ د وینې لوړ فشار لري نو دغسې ناروغان زمونږ عموما دا دی چې سردرد نه شکایت کوي استفراقات وي ورسره زړه بدوالی ورسره وي د دې نه اکثره که چېرته په داسې ناروغان کې وایي ناروغ چې ذهن مې کار نه کوي ناروغ کنفیوز وي اکثره د دې نه علاوه ناروغ کله چې داسې یو د فشار لوړوالی ورسره وي او په ده باندې هغه هاده حمله راځي نو ناروغ رنګ دغه کېږي داسې رنګ یې لکه رنګ الوزي ورسره ناروغ ډېر شدت د هغوی ناروغ د اوږو او د سر درد نه ناروغ وایي چې سر مې داسې نیولی دی یعنې توجه نه کوي په خپل کار باندې صحیح مرحبا که شرق کلنیک السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام ستړی مس دا خپل کوم سره دا د فشار دیږي لته سره چې کیږي سره او دا دی مې هم څو پروګرام دا کنه یوازې د فشار لپاره نه ده خاصه مې ډاکټر صاحب دې مله بحث کو ان شاء الله بیا به ځواب در کې معلومات به وخت لسه او فشار چې دیږي دا مثال خبره دا هی لا په سبا دیږي دا مثال خبره مخنیوي څنګه کیږي د چیش نه پریږي کې او چې دې کې همي سما خپل نوال دا فشار دې ټیک دا همي څه دا هغه فشار دې ته نه راځي لکه کابل پاکستان د هتا لاله ما په خوښ د ګریګار دا لاهور ما حال دا ونه شي کنه سم بس کومي نه سي ولا سي چې هو دې زړه دا حتما ډاکټر صاحب ځواب درکې ان شاء الله معلومات به واخلي خوشحال اوس ډاکټر صاحب دې ورور هم شکایت درلوده چې فشار مې ټیټیږي او علتونه یې څه دي اسان دی فشار شاید چې دا ورور مخکې پروګرام ته بنو ناست پروګرام نه تا پک کړي مخکې د فشار د لوړېدلو لاملونه موږ ورته وویل بله سم چې دوه قسمه لامل دي د فشار اسینشل هایپرټنشن یا پرایمری هایپرټنشن او سیکنډری په پرایمری کې تقریبا 95% د چاپیریال دغه دي لاملونه دي او جینیټیک د ارسی دا او په سیکنډری کې بعض نور امراض چې هغه د شکرې ناروغي دا او د فیکورو سامیټوم دا یا د پښتورګو په بعض ناروغي خبره دا ده چې فشار اخلک چې سیګریټ کې پاره کې فشار وړي دا ریسک فیکټر دی اخلک چې الکول استعمالوي اخلک چې ډیر چاخ وي وزن ډیر زیات وي اخلک چې عمر خزي د حاملګۍ په وخت کې دا فشار وړي اخلک چې مال ګډې را استعمالوي اخلک چې ځای په ځای ناس وي لکه بعض دکاندارانو به تاسو لیدلي چې د هغوی کاردار سهار تر ماښام پورې ناس وي او د هغوی اکسرسایز یا هغه اکټیویټي د هغوی نه وي دغه ټول شیان دي یا د شکرې ناروغ داسې وي چې یا د ګردې کوم تکلیف لري په ګرده کې کاڼي وي سټون دا شیان وي د هغې وجه د فشار دا لوړېږي یا انزایټي وي فشار وي ذهني دباو وي په هغې باندې دا ټول شیان دي د فشار د لوړوالي سبب کیږي یا بعضې دوایان استعمالېږي د بلې ناروغۍ دپاره استعمالوي او هغې باندې د هغې فشار لوړېږي لکه انسیټ دي او یا کورټیکوسټرایډ یا کورټیزون چې په عام طور باندې ورته ویل کېږي دا دي یا په ښځو کې بعضې ضد حاملګۍ دوایان دي هغې سره هم فشار لوړېږي دا شیان دي د فشار لاملونه چې په دې وسط باندې فشار د ناروغ لوړېږي کموالی چې دی په بعضې خلکو کې داسې وي چې ایرسي وي جینټیک ډېر زیات رول لري بعضې خلکو کې په ایرسي طور باندې د هغې فشار ښکته وي سلو نه بریږي ورته موږ وویل چې نارمل د وینې فشار 160 پر اتیا دی کله چې 109 ته پورته کېږي سیسټولیک فشار یا سیسټولیک بلډ پرشر نو او لاندینی چې دی ډیاسټولیک چې زموږ دی هغه بیا د 109 نوي ته ورسېدو نو موږ وایو چې ناروغ د فشار د وینې لوړ دی دغه ورو شکایت کو دای لامل دی دغه وجه نه دا کېږي
او هغه چې په بعض خلکو کې د وینې فشار ښکته دی دا هغه ارثي خاصیت لري او په بعض ناروغیو کې داسې وي لکه د شکرې په ناروغۍ کې موږ بعضې وختې ګورو چې هایپوګلیسیمیا راځي او په هغه کې د وینې فشار ښکته کیږي. دغه ورور چې وایي چې د دنیا جهان لټولی دی او د دغه کړې ده خبره دا ده چې خپل هغه د وینې هغه نارمل د هغه غذایي رژیم چې کوم یو دی هغه دې خوري که چیرته د دې وجې نه ناروغ ته د څه دغه مسله وي د څه تکلیف وي تکلیف نه وي ورسره هېڅ هغه راز علایم نه لري ناروغ نارمل ژوند کولی شي چې څه د هغې هغه د څه علایم ورسره وي لکه چې دغه ورور وویل چې د فشار کته دی او ډاکټران ته ځي او دغه نه کوي نو دا ده چې هغه نارمل غذا دې خوري ورسره د کلشیم ورسره استعمالوي بعضې خلک دا دي چې کلشیم استعمالوي یا مالګه یا سوډیم استعمالوي یا په هغې کې یا بعضې ویټامینونه دي هغه استعمالوي د هغې سره دې دغه یعنی هغه کمزوري لري کېږي او کمزوري چې لر شو هغه د فشار د هغې او نارمل دغه ته راځي د هغه حالت لکه څنګه چې تاسو په پوره بحث وکړو د دې ناروغۍ اختلاطات څه دي؟ د هایپرټینشن یا د وینې د لوړ فشار درې بارز دغه دي اختلاطات دي یا کمپلیکیشن دي. لومړی شی چې هایپرټینشن یا د وینې لوړ فشار د تهدید لاندې نیسي هغه زړه دی ډایرکټ زړه چې دی هغه د وینې د دوه سبزه ور کوم دی باندې باسو کو ان شاء الله. بله مهرباني وکړه. السلام علیکم. خوشاله اوسئ کې بیا هم ستړي مشه شرق کلینیک ته او ډاکټر صاحب نه خپله پوښتنه وکړي. دوستانو کو هڅه وکړي چې ډاکټر صاحب نه کله پوښتنه کوي نو داسې د خپل که هغه کوم مشکل لري د نورو دوستانو وخت هم ونیول شي او ډاکټر صاحب هغه په رابطه باندې لارښوونه یا راهنمایي واخلي. که داسې وي چې د نورو دوستانو وخت نیسي دا به یو ډول بد اخلاقي وي چې ستاسو په حیثیت باندې یو بد تاثیر لري. تاسو مهرباني وکړئ. وعلیکم السلام ستړي مو شئ. مهرباني صاحب پوښتنه دی پوه نه شوم یو ځل بیا تکرار کړه. سمه ده ډاکټر صاحب دغه پوښتنه خو زمونږ موضوع مطلق نه ده خو مطلب حتما زه ته ځواب درکوم انشاءالله. دوی بیا هم د دیني پوښتنې مطرح کوي نو دې کولای شي چې زمونږ د شرق کلینیک طبي خپرونه په دې کې مونږ اسلامي خپرونه ده هغه دیني خپرونه چې کیږي شرق خپله هغه خپرونه لري منظم هغه کې دا پوښتنه وکړي معمولا چې مونږ لیدلي دي او شریعت اسلام وایي تر دوه نیم کاله اصل د طب له لحاظه دوی ته دغه ورکوي دوه نیم کاله پورې ورته دغه ورکول شي شوه ورته ورکول شي شوه د دې دوه نیم کاله فائدہ دا چې یو خدای دې چې مور ته وقفه پیدا کیږي د دوباره د بل ماشوم دغه د فارغ او بل دا چې د مور په صحت باندې اثر نه کوي. درېیم شی دا چې یو رواني یو اثر دی د ماشوم او د مور یو ارتباط پاتې کیږي په دې سره چې دغه مور ورته دغه کوي د مور د صحت دپاره هم ښه دی او د ماشوم د صحت دپاره هر هغه ماشوم چې د مور شیدې وڅښي نو په هغه کې هغه طبیعي ډول باندې په هغه کې واکسین ته ضرورت اکثر نه وي او هغه په طبیعي ډول باندې ډېر دغه کیږي دا تقویه کیږي د ناروغۍ په مقابل کې. مهربانه که شرق کلینیک. وعلیکم السلام. خوشحاله اوسئ کې ډاکټر صاحب نه خپله پوښتنه وکړي. ډاکټر صاحب راسره ناست دی ډاکټر صاحب ابراهیم سبزه تاسو د وینې لوړ فشار باندې غږېږو مهرباني کولی شئ پوښتنه وکړئ. بعضې دوستان غواړي چې مزاحمت وکړي. ښه ډاکټر صاحب راځو دې ته چې دغه مونږ مخکې بحث وکړو اختلاطاتو باندې که نه چې درې بارز اختلاطاتو چې هغې نه یو د زړه خبره تاسو کوله مهرباني. وینې لوړ فشار چې دی زیات چې ډېر زیات تهدید دی هغه د زړه دی په زړه باندې دی اول اټیک کیږي او تا عموماً چې دی کرونری آرټری ډیزیز دی نه پیدا کیږي او د زړه هغه انفارکشن یا د زړه چې کوم مسله ده دا پیدا کیږي ورته ډېر زیات سټروک پیدا کیږي ورسره ماشوم ما ناروغ چې دی بیا د دې نه دا ډېر دم کیږي په دې باندې اثر کیږي. دویم شی چې دی د هغې برین دی دماغ دی په دماغ باندې دې اثر کیږي او په دماغ باندې دا وي چې هغه
سیریبرل دا ورکه هیموریج ورکه وتا کندیزی ورکه ورکی کله چې وینې فشار لوړ شي دا وینا چې د دماغ ته پورې نه رسیږي او دا غنه دماغ متاثر کیږي او تاسو به کېدلی چې اکثره په دغه سي ناروغانو کې ناروغ زمونږ چې دی په هیمیپلیجیا باندې اخته کیږي او که چېرته بر وخت په وخت باندې هغه درملنه ونه شي نو ناروغ زمونږ چې دی بیا له منځه ځي. درېیم شی چې دی د ناروغ چې دی د ګردې تکلیف دی، یعنی ناروغ ګردې بعد میں کہ پائے بانے اختر کی دا دریشان کمپلیکیشن دی دا وینی دا لوار فشار او دا دیسا رکھا نور دیرے نور دا خمشتا دے خدا دیرے بارز دی چھتے دے وجہ نبیا ناروغ زمانگا کچھ تا آگئی صحیح در ملنہ انشی ناروغ زمانگا مورٹیلیٹی ریٹ یا ناروغ زمانگا تلف کی نور سا صحیح لکتر سب سنگا کبول شد دی دا وینی لوار فشار دا غا وکو مخنی بیا وکو مثلا در ملنہ نوشی در ملنہ سنگا کدیش دا ورور بمبا خلو بیا بردی منی باز چکو میرا بانے که شرق کلنیک تھی وعلیکم السلام میرا بانے پختنا منی پوی نشو ما خواب پختنا منی پوی نشو میاز دلی بیا تکرار که چی پختنا واخلو غږ دې سم نه دی که داسې موقعیت نه موږ ته زنګ واخلي چې هلته سیګنل پوره وي ساغږ تر موږ سم راشي. مهرباني مهرباني سمه ډاکټر صاحب به ځواب هم درکړي انشاءالله د دې په اړه به معلومات هم درکړو. خوشحاله اوس مهربان شه ډاکټر صاحب دوی دغه وکړه د دې پوښتنې ته بیا راشو بیرته راځو هغه د وینې فشار درملنې ته راځو. درملنه چې دا په دوه قسمه ده، صحیح، یوه یې هغه ده چې نن فارماکولوژیکل او دویمه چې ده ډرګ یا فارماکولوژي. هغه چې درملنه چې ده کیموتراپي چې ده نن کې متراپی چې دا چې موږ درملنه نه کوو په شروع کې موږ ناروغ ته وایو چې هغه شیان چې کوم د وینې د فشار د لوړوالي سبب شوی دی هغه نه باید ځان وساتي. که ناروغ الکول استعمالوي باید الکول ترک کړي. که ناروغ سګریټس کی سموکینګ کوي دا باید پرېږدي. که ناروغ ډېر د ناستې داغ لري دا ناروغ خپل غذایي رژیم کې تغییر راولي. سبزیجات ترکاري باید ډېر استعمال کړي او میوه باید ورسره استعمال کړي. غوړ شیان چې کوم یو دي او هغه سرکړي چې عموماً وایي چې هغه کېږي د دې نه باید ځان وساتي. د دې نه علاوه ناروغ باید اکسرسایز وکړي. د هر یو دپاره دا لازمه ده چې لا اقل دېرش دقیقې نیم ساعت په ورځ کې باید اکسرسایز وکړي او بهترین اکسرسایز یا سپورټ چې دی هغه قدم وهل دي واک دی، یعنی په خپو بند تک دی. او دا هم داسې نه چې تیز تیز باید لاړ شي، تقریبا په نیم ساعت کې دی نو د وینې فشار په کموالي باندې اصل کې تر ډېر حده پورې. که چیرته بیا هم د دې شیانو سره ناروغ وینې فشار نه کمیږي نو هغې نه وروسته بیا د هغې چې دی هغه درملنه ده. درملنه ده او هغه کوم هغه دوایانې چې دي هغه ورته ورکول کیږي. هغه بیا په مختلفو کټګوریو باندې استعمالیږي. د ټول ناول ناروغ ته چې دی هغه آرام ورکول کیږي، ډایروټیک ورکول کیږي چې دا ډېر ضرور دی. په اوس وختونو کې یوازې یو دوایي باندې یا یو درملنه باندې ناروغ ته نه درکل کیږي، هغه کمباین تراپی کیږي. یعنی د هغې سره باید ناروغ ته باید بیټا بلاکر ورکړل شي ورسره، که چېرته هغې ډایریټیک سره ورته اے سی ای انهبیټر ورته ورکول شي ورسره، اے آر بی انهبیټر ورته ورکول شي ورسره، سی سی بی بعضې نور چې دی چې د کلشیم چینل بلاکر دي دا ورته ورکول کیږي. نو دا ټول شیان بیا خپل یو د ناروغ په کنډیشن باندې د ناروغ په هغه وضعیت باندې هغې ته بیا توصیه کیږي. د درملنې نه مخکې بهتره دا ده چې ناروغ باید خپل خوراک څښاک هغه چاپیریال کې چې کوم یو شیانو سره دی مخامخ دی او د هغې وجه نه د وینې فشار لوړوالی کړی دی هغه نه باید ځان وساتل. تر ډېره حده پورې وایي چې تر 50% پورې 50% پورې چاپیریال په ده باندې اثر لري او 50% ده دغه که چېرته د دې شیانو مرایت وکړي. فرضاً یو کس ته ډېر وزن زیات دی، ډېر چاغ دی، دا باید کوشش وکړي چې خپل وزن کم کړي، اکسرسایز وکړي، ورسره خوراک څخه کې ډېر تر و ترخه شیان هغه چې مرچ مصالې لري غوړي مواد دي هغه دا خوري، هغه نه باید ځان وساتي. سیګرټ نه باید ځان وساتي، الکول نه ځان وساتي وساتي. هغه کوم شی چې د ذهني فشار سبب کیږي، انزایټي د پده باندې، د هغې نه باید ځان وساتي. دا ټول شیان چې دی مراد کی
نو د دې 50% د دې فشار د وینې چې دی هغه لامل راځي. بل ډاکټر صاحب راځو موضوع نه بار یو درې پوښتنې سیمستر لار راغلي چې هغه وی چې یو ورور داسې یادونه کړې چې زما معدې تقریب دی همیش مطلب خولې ته مې تروې اوبه راځي او تقریبا درې کاله کېږي. دې دپاره تاسو څه توصیه ده چې د معدې د معدې نه د درې کال نه تکلیف لري او یا تروې اوبه خولې ته راځي دا د معدې هایپر ایسیډیټي ده. د معدې تیزابیت زیاتېږي او کله چې د معدې تیزاب زیات شي اما په ناروغ کې دا شی وي بعضې وخت کې بعضې چینجي وي د ناروغ په کیړه کې د هغې نه خصوصا عسکري چینجي چې دي د هغې په موجودیت کې د ناروغ دا وایي چې د شپې د خوانه زما په دې خولې باندې په وښکو باندې مې اوبه راځي. دا ټول شیان دي ورسره د دغه ناروغ لپاره دغه توصیه ده زمونږه چې څونه چې زر کېږي خپل هغه معاینات دي وکړي او معایناتو نه وروسته د هغه تشخیص وضع کېږي. تشخیص چې وضع شو دا وچ انټي اسید استعمال مګ سره کوم فرق نه شي. نو او کې دې چې د معدې چینجی ولري دا سر دا کې دي انټي اسید هم ډیر فرق کوي. هر انټي اسید هر مریض ته نه ورکول کی یو شته په امي ډیر دا سه درمل شته دی چې مونږ یې ناروغان ته ورکو او ما غ درمل په یو ناروغ باندې ډیر خاص سر کې په بول باندې نه کوي. دا یو طبي بدیده ده دې کې تغیر څه نشي راوستلی هغه کې ارثیت لري هغه کې جینز لري جینټیک دا ټول رول دی. نو کېدای شي چې بعضې درمل داسې وي چې انټي اسید هغه خوړلي هغه په هغې باندې اثر نه کوي بل نور انټي اسید وشته دی لیکن اول د خپل ټول معاینات وکړي د هغې نه وروسته دی به د هغې هغه درملونه شته دی. دا د هغې وخته پورې به داسه کوي چې تر اوته خونه ځان وساتي سلات یا کچه کوم چې هغه شنې پاڼې د سبزي خوړل کېږي ترکاري هغه باید نه خوړ شي او کوخري باید صحیح وي پرېمنځل شي کلکه غوښه دې نه خوري. بل ډاکټر صاحب مخکې ورور پوښتنه وکړه چې ایچ بي ایس باندې د اخته دی خو لکه اوس تداوی کړی دی چې ښه وم خو رزلټ اوس هم پازیټیو راځي مثبت راځي. تداوی د هیپاټایټس بی بالکل مکمله او درسته تداوی شته دی بالکل درملنه شته دی. بعضې وخت کې دا وي چې هغه ویروس هلته پاتې شوی وي د هغې باندې پوره هغه دوایانو اثر نه وي کړی. بعضې وخت کې معایناتو کې فرق وي بعضې معایناتو صحیح وي بعضې وخت نه وي د هغې نه. نو خبره دا ده چې دوباره خپل هغه مکمل معاینات وکړي تر څو چې درملنه شته دی. د بي د سي درملنه لږ شانې سلو ده سي د منځه نه ځي هیپاټایټس سي د منځه نه ځي او هیپاټایټس بي چې دی بالکل د وینې نه لرې کیږي بالکل د هغې درملنه کیږي شته دی ورسره د هغې کیږي. دریم شی بل شی چې تاسو ویلې چې دا د بعضې خلک دا وایي چې د معدې آیا په فشار باندې رول لري که نه لري. د معدې بالکل لري په معده باندې کله چې معده اپسټ وي تیزابیت د معدې زیات وي یو سړی د شپې د خوانه د هغه د معدې تکلیف نه پاسېږي په هغه کې ضرور د هغې فشار چې دی لوړوالي کوي. بل خوراک څښاک څنګه لري لکه ډېر سرکړي مرچ مسالې دا شیان چې وکړي دا هم په معده باندې اثر کوي په د وینې په لوړ فشار باندې اثر کوي او غوړوالی دی ډېر دی ډېر خلک ډېر غوړین خوراکونه خوري او خپله په ډایرکټ په هغه باندې اثر کوي. د وینې هغه کولیسټرول د هغې لوړېږي او د وینې کولیسټرول چې لوړ شو د هغې اویې چې دی تنګوالی کوي اتیروسکلوروسس په هغې کې پیدا کېږي او خپله اتیروسکلوروسس وایي د وینو اویې چې دي هغه تنګوالی پیدا کوي او چې دا پیدا شو فشار د وینې لوړوالی. صحیح. بل ډاکټر صاحب زیاتره میندې د خپلو ماشومانو د سکون په خاطر چې دوی شپې ارام اوسي مطلب دویم تکلیف کې نه کوي ماشوم هم ارام اوسي دغه نشه ورې سیروپ یا شربت د استعمالې دوایانې استعمالوي دې ته څه توصیه کوئ؟ دا مې ورور پوښتنه کړې ده. ښه. اصل اول خدا دی چې جنت د مور د خپلو لاندې دی د پلار د خپلو لاندې نه. الله تعالی ښځو ته یا میندو ته دونه غټه مقام ورکړی دی چې جنت یې د هغې د خپلو لاندې کړی هغه باندې باندې چې یو مور د خپل ماشوم سره ډېر مهنت کوي تکلیف ورسره کوي او هغه ټول هغه نو همدغسې د دې دپاره دا ده چې بعضې میندې یا د سهولت دپاره یا ډېر ستړي وي نو خپل ماشومانو ته هغه د بعضې دوایانې ورکوي چې هغه ماشوم وده شي. نشه یي دوانې دي عموماً دلته چې ډېر استعمالېږي په دې ستاسو په دغه کې په ښار کې فینرګان په نامه یو سیرپ دی چې هغه ماشومانو ته ورکول کېږي تر څو چې ماشوم وده شي ورسره. عموماً دا قسم دوایانې چې دي دا د ناروغ په نشونما باندې اثر کوي ناروغ په اشتیا باندې اثر کوي ناروغ هغه څه اشتیا چې کوم وي هغه د هغې متاثر کوي انفکسیا پیدا کیږي او ناروغ ته د هغې په نشونما باندې یعنی هغه نشونما د هغې متاثر کوي لږ هغه وروسته کوي په
خپلمن ناروغ بیا غو شمان شکوړي اره دین علاوه ناروغ بیا مو سره عادت پیدا کوي سره داس ناروغان اکثر چې روسته درشي تر څو چې بیا غو دوايا نه ورته ورکړ شي وسره ناروغ بیا ورته خوب نه ورځي نو دا ټول شان چې دي دا ځان لري د ګټنې تاوان زیاته ځان لري موږ توصيه داسې د مندو ته چې هله د دینه چې دی باید دا شیان د خپل ماشومان د پاره استعمال نه کی ناروغ ماشوم چې د شپې نه ودی کی درې لامل دي دا یو لامل دا ده چې ناروغ کوم تکلیف لري ضرور یا به دا غا دغه تکلیف وي یا به ټیټس میډیا وي یا به بل څه دی دویم شدا ده چې ناروغ په ګډه نه وي نو ماشوم چې دی هغه چې ته خطر زیات شي او په ګډه مو شي نو ماشوم چې دی هغه ودی کیږي او هغه بیا جاری نه دریم شې ماشوم عدم تحفظ یعنی کله چې ماشوم ویره محسوسې دا ماشوم داسې فکر کوي چې ما سره مور خوا کې نشته دی یا داسې نو دا هغه درې شیان دي لاملونه دي چې د دې وجه نه ناروغ یا ماشوم د شپې چې دی خوب کې راپاسي یا پوره خوب نه کوي نو که دا درې شیان مراد شي نو ضرورت به د نشه یي دوایانو نه پیدا کیږي چې خپل ماشوم ته ورکړي او هغه باندې خپل ماشوم روغ دی کی او هغه باندې خپل ماشوم هغې نشونما متاثر شي دا ټول زیان لري هله دا میندونه چې هغوی باید عمومی ډول هغه ناروغان چې د وینې لوړ فشار باندې اخته دي یا مثلا دغه تکلیف ورته پیدا شوی دی دې ته په عمومي ډول باندې کومه توصیه کوئ په لنډ ډول باندې کوس د وینې لوړ فشار یا هایپرټینشن هغه کسان چې په داسې فشار باندې اخته وي او یا دا هیر او سروي چې مبادہ زبا په پری هایپرټنشن باندې اخته نه وي پری هایپرټنشن د تو غره چې کړه د ناروغ فشار چې دی د یو څل نه دیش په نه دی باندې دا پری هایپرټنشن دی د دې نه چې یو څل سلويخ او نوي شو نو دا چې دی ناروغ د هایپرټنشن مریض شو دا ناروغان ته زموږ دا دغه چې تر ټولو لومړی دا دی چې ناروغ باید هر څوک باید اکسرسایز وکړي اکسرسایز په ورځ کې د پیدل تک دی ډیرو کې وسره لا عقل دیش دی چې باید ناروغ اورس کې باید ایکسرسایز د دې نه علاوه که څوک سموکر وي سیګریټس کې بعضی خلک باید سیګریټ باید خپل ترک کړي د دې نه علاوه بعضی خلک الکول استعمال یا بیر استعمال یا بعضی شیان استعمال دا باید پرېږدي د دې نه علاوه که ناروغ ډیر چاق وي باید خپل وزن کم کړي هغه ښځې چې هغه ضد حاملګۍ دوایي استعمالي او د دې سره سره هغه د وینې فشار د لوړېږي نو دا غي نظم توصیه دا ده چې هغه باید زد حاملګۍ دوایی یا کنټراسیپټیو دوایانه باید استعمال نه کی ترکی کی غوړین مواد هغه خلک چې غوړ ډیر استعمالي یا ډیر مسالې استعمالي پیدا کی د دې نه باید ناروغ پرهیز وکړي او دا ټول شاندې چې سبزیجات باید ډیر استعمال کی ناروغ میوه باید تازه استعمال کی دا ټول شاندې چې د دې د دلور د فشار وینې فشار فشار کچې ته لوړ فشار باندې اختر یا کټیټیږي او کچې ته دا شاندې مراد کی نو ان شاء الله دې ته په لوړ فشار په ناروغي باندې خوشاله اوسې ډاکټر صاحب هم خوشاله اوسې چې پروګرام تر اعلی تقریبا 200 ته نو پر معلومات ورکړ قرمن لیدم کو دوستانو یادونه وکړه چې ډاکټر صاحب سره مونږ کې نزینه وګورو هغه دوستان چې مغالي چې ډاکټر صاحب سره نزینه په دغه ناروغي باندې مشورې ته نه وخت یو دتنه تدابیر وکي نو کولای شي چې شهرولې ته مخامخ مخابرات چوک البته کامل تشخیص کلنیک کې د سهار د نهه نه تر څلور بجو پورې د ټول دوستانو په چوپړ کې کولای شي دا غلط مراجعه وکړي او ډاکټر صاحب ابراهیم سبزی چې همته تشریف لري هغه سره وګوري بیا هم له تاسو ټولو مننندوی چې په پروګرام کې سره پاتې شوي تر بیا مو په لاس پرو خاده بریلی اوسئ.